हेलो वसीम नदीम तासर दे बजे बिबुकुल जमा हो तकरीबन गेंटा सूची दुकान में मन कड़े दे आओ मा सर योजी दुकान न वतेओ तरो सुखा कोर तरा न रिजवे बिबुकुल दा मोबाइल की चार्ज नो और बिजली में नवा मजी मालूमात को मा जबे तो इस्तकाल को ओ गुरु से बिया मा तो वेजवे परेशान की गई मा हां वे सरेश لا سامح كيكا تقدر تبقى بلا واجب شمالي زما داس جنة بالكل نيبا او بيان ان سبا پگڑے سوک سکے موبائل کی ٹائم بھی کنا دا گرا سمرا خیس سلے یہ سادہ گلا دا گڑے انسان دا ٹائم کا تو دا پارا نا پلاس کئی دینا دا انسان دا شخصیت پتہ لگی ہلو ہائی فامی ڈیر خو سوپر مزیدار می ٹو آئل بی بیک سون آئی ول کال یو لیٹر آئی ایم بزی رائٹ ناؤ یس سم ون از ہیئر ندیم داستا آرڈر دیو کو پدی خبر کی آرڈر نوی دا صرف یو یادگیر نه ده ولی چې دا سلسله د پخوانه را روانه ده تا ما سره لا یو گھنٹه م نه ده تیره کړې او تا ما له د ژوند د تیرولو پوره شیډیول راکو لیسن ټو می زه به ژوند په خپله طریقه باندې تیروم زه به تاسو پابندي نه لګوم زه صرف دا وایم چې ته زما کور ته راغلې او هم د دې کور په تور طریقه به ژوند تېرې ګوره ندیم د دې میډیسن ما ته ضرورت شته نو ډاکټر لیکلی دي تا ته څه د فلاسفر په شان نښتې خبرې کې صفا صفا خبره کوه چې دا هر څه څه دي او څه دي کړي دي چې تا ته د دې دوایانو ضرورت پېښ شو ما ندیم ما برشن کړی دی واټس ولی اخر ولی دادا څوکړه مزه کوکړل چې نن زما تخ واخې نه مې د مور خوخه ده او نه مې د اولاد خوخه ده چې نن دې پدې شو نو بیا درته څه د پاره ناشته زه تا نور پدې کور